خبر جمهوریت کې د ناروا لوډ شیډنګ خلاف احتجاج په سلورما ورځ هم روان دی چې پکې په سلګونو خلکو احتجاجي پر لټوهل دي. تازه احوال اخلو د خپل همکار ساجد کوکی خیننا. جی ساجد خبر مو کوي په دیړه. اجي دا وخت کې زه جمهوریت ګر سټیشن سره نږدې موجود يم چرته چې کوکی خیل قبیله د بجلی لوډ شیډنګ په خلاف سلورما ورځ هم احتجاج کوي. پاک افغان لوی لارې کوم دی بند کړي او موږ سره د جمهوریت تحصیل چیرمن الحاج سید نواب موجود دی. غنه پښتنه کوو چې بجلی نشټوالي له وجې سم مشکلات او حکومت مذاکرات ولې نه کوي او غدا مسله حل کوي ولې نه. تاسو ټیم ډیره مننه چې تاسو د مشکل ټایم کې رااله و د کوم د یو اواز اوچته و او ځان ته خبره وای چونکې نن څلورما ورځ ده چې درنه شروع ده. یو ګنټه بجلی نشته خلکو لپاره د اودسونو د څښاک اوبه نشته چې ویسکي اودسونو اوبه نشته چې لمونځ پرې وکړي. نو موږ د کوم کوکی خیل ډېر په سخته کې دی. دا وابډې والا لا پکار دي چې پکار دی چې کم از کم دومره 24 ګنټې بجلی ته نه غواړي. شپې ګنټې بجلی ته غواړي. څلور دوی ورکوي خو دا دوی دم ورکوي چې شپې ګنټې چې دا درنه ختم شي دا مسله ختم شي عوامو ته ریلیف میلاو شي. که هغه وګورې ایجوکیشن والا کپڑے ضرورتي وي استري هغه لا نشي تللی. کپڑے مینځلی نشي څښا دي اوبه نشته بجلی وجې نه دا خلک مجبور شول دلته کې راغل په روډ کې نستل او خپل احتجاج شروع کړی دی. نو نن څلورمه ورځ ده وابډې والا لم پکار دي اډمنسټریشن والا لم پکار دي چې باید چې دوی لا څلورمه ورځ ده چې تاسو بجلی نه ورکو د اوبه به کم ځای نه راځي. نو دا خلکو چې کم ضرورتونه دي دا به کوم ځای نه پوره کوي خو دوی بجلی نه پوره کوي. 24 ګنټې بجلی دا غریبانه نه غواړي. صرف او صرف شپږ ګنټې بجلی غواړي. شپږو ګنټو کې دوی ورسره معاهده کړې ده لیکلې ورسره کړې باقی ده هغې به وجود یې نه ورکوي. څلور ګنټې یاره دا هغه پورې روان دی چې کومه پورې ده شپږ ګنټې دوی مطالبه یې نه منلې ځکه چې هغې سره لیکل دي. نو لیکلو نه اوړي نه ټول کوم یو جای شوی دی ټول متحد شوي دي. دا یو شوی دی دا ټول په اتفاق شوي دي. نو دا هغو پورې دا مطالبه ده چې شپږ ګنټې موږ له بجلی نه وي راکړې اپېره موږ چې کوم دي دا درنه نشو ختمولی. اجي بالکل د الحاج سید نواب خبرې تاسو واورېدې. دوی وایي چې دا احتجاج به هغه پورې روان وي کومه پورې چې معاهدې مطابق شپږ ګنټې بجلی دغلا ورکړې شوې نه وي.